سبق مو وای په کالج او په یونیورسيټي کې سیاست کاوي بیسلی یونیورسيټي را پاره سوم ز په دغه علاقې کې د پښتونخوا هغه سیاست ما کاوي موږ براتلو د ښکېله ډاکټر مناف هغه ټیم کور د لیوي بازار له نوې کډه سوی دا کادر زموږ سکیټشي وي جلیل زموږ سینیر ماون وي د یونټ غا دلته به دې کلی کې کوم و معنا ګرځي او پنځه کور په پښتونخوا کې هغه ټیم به موږ حال وکړي چې کله یې څله تاسې دی لږې هسته معنا دا کښکۍ ګرده د جمعیت وه اکثره حاجي تور خو بیا باد کې پکې راغلی سیاست له خو خیر په دغه کلي کې معنا دغه کلی وایي کمه مړه وه لویه مړه وه پسیزا شابان دی چې نه ده بیا ملازي چې نه ده بیا میواله ده بیا نویګیاله ده بیا توره ده دا علاقه وه موږ پر دغه پر سکوټشان ګرځېدو یونټانو مې ټینګان کول مګر هغه بیا رالی ټایم په تره واره زموږ حکومت رالی بابت لالا وزیر سو اعظم پر دغه یونین باندې د ډسټریکټ ممبر دپاره ودرېدم په هغه ډسټریکټ ممبر دپاره چې زه ودرېدم له ما سره کونسلر کادر وی استای د کلي خپل یو ډېر ښه خوی دی یو ور د یوه خاندان وارې بله واره د بل یو پي هغه سړی ورسره دغه کوي نه خو موږ دلته نور کونسلران درولي وو وټ وی مجلس وی بیا دغه کلی والا د شیر ادم له ما سره مقابله و مګر دا کلی دا ګرد نسخیل و ما ته زیات وټ راکی کیدای سي زه تر شیر ادم و دا کلی ته نه وم ورتر ازه به یا تعلیم یافته وم یا به زموږ پارټۍ لږ پراخه وله یا به موږ خواری ډېر کښلګي وې خو دا نسخیل ما ته وټ راکی د نسخیل په وټ زه ډسټریکټ کونسل ممبر شو چې ممبر سون له هغه بعد چیرمن شو چیرمن شو موږ خوشحاله اوس پارټۍ بابت لالا وزیر دی د پښتونخوا حکومت دی له کونسلره تر ګورنره اوس به کارونه وکړو نو زموږ دا غوښته چې دغه نسخیل له دا شابانه له ټیرو څخه بیا تر کښکۍ کمسي کمسي دا د نسخیل په مابین کې یو روډ ووځي دا به دا نه زموږ په حکومت کې اوسو نه د ملا په حکومت کې اوسو نه د اجیتور په حکومت کې اوسو دغه نسخې اوس په خپل مابین کې رښتې دي قرابت دی عزیزیت ده زمینداري ده دا دا ګرد علاقه کې د نسخیل رنګ مځکه پراخه مځکه او آباد مځکه بل ځای نشته مګر نن هم د کچا لارې له وجې څخه تاسو په خپله وتاسو ته یو تکلیف دا دا تر حکومتو یوه چا هم نه وکړي دا خیا وروډه لکشکی تر ټیرو نه وایست الانکه کم سی کم یو روډ دغه یو دغه خسب وار کورته ک روډ نه وای بده علاقې د پاره په یو پایده و هغه کار دوی نه وکي غیبت یې موږ نه کوو مګر زموږ مطالبه دا و بابت لاله تصویرو زموږ په یونین کونسل کې د روډو ضرورت دی زموږ په یونین کونسل کې د روزګار و خلکو و ځوانانو ته د نوکری ضرورت دی معنا هغه کار نه اوس بیا هغه بعد هغه پښتونخوا کې توړ رالی موږ ګړبړ جوړ شوی زه آزاد راووتم ما وټ واخیستی لږ ما اخیستی دی ډېر ما اخیستی دی مګر بیا هم په دې کښکۍ کې زما وټ وی زه به خالي لاس نه یم تللی په دا کښکۍ کې به موږ منو دلته به د اجیتور وټ تر ما ډېر وی دلته به د ملا وټ تر ما ډېر وی مګر زما وټ وی په دې کلي کې له ما سره دغه نسخیلان ودرېدل لږ به ول خو ول یا دا نه اوسي معنا له ما سره نسخیل نشته خو ول یا راسره ما سره یې مت وکړي ما سره یې ملګرتیا وکړه دا ځانو دا بیا موږ ناست شي اجیتور به کار وکړي څه یې کوو د نور شیان ده دی سوی ما په زراو نوکري راوړګي دي ګرد بې پنځه نسخیل هم نه وي لګولي ګرد یې پنځلس همزازه یې نه دي لګولي ګرد یې پنځلس ناصره نه دي لګولي دا نوکری بازار خو ګرد موږ له راواوښتی په دا اوس دوې میاشت کې موږ شمولیتونه کوو د لورلای بازار ته راوه راجیتور ته او نیم زره وټه ورکړه دا بازار په خوا د پښتونخوا وی کلی د ملا وی دا بازار ته راوه له پښتونخوا ناراضه سوی ګرد اجیتور له لاړ سماجین ووایي سه اجیتور معنا دوی ځکه کمزوري سو دغه اجیتور لږ دا وټ لاړی چې دا موږ بازار له ورځو روغه ماله ولاړی چې په اتفاق وایي زموږ په ګرده ماله کې و دا یوه کور ته نوکري ورکړي دا نوکري یوړې چا
بل خواد سمیسا وکی و نکور تشپیتن و کری ورکری پا دا غرنگ انصاب باندی موجا میشا یو غوا پشن نیت حلال کو پا گر کلی واند رسوائی سکینو سر رسوال تا پا زراو نو کری راڑی تا ولی واش سم نسی کول تا با کار دیس مانا با دا کشکی که دا غا حلیم پر نو کری درولی و تا با کار دیس مانا پا مڑی که بل سڑی پر نو کری درولی و تا با کار دی مانا پا غبرگ که بل سڑی پر نو کری درولی و تا د دې علاقې کار کړی وای کار خو څه کوې د خ یو ډیم چې منظور ډیم وای په سر حکومت دغه ډیم یې دا کښکۍ دا مړه دا علاقه یې نه راوغوښته چې ټیکهداره باسه د دا علاقې ډیم دی پر دغه کار شروع جوړ ډیم منظور ډیم دخه پر دغه ډیم باندې دا کلی زه به خبره یم چې په هایکورټ کې پیشیان کول راځي معاملې داوا راځي جنجال راځي نو یو سړی به ویښ په ما باندې کې یو لیولیار جوړ کړي د دې علاقې د ترقۍ یو دغه وسی بس موږ خلک خاصه ګډبر جوړ کړي بیا ذات خلک هغه باندې په هغه کې کردار نه ادا کوي دا د دوی دعوی دی او دعوی دی دعوی والا راوغواړه نسخې خطا په ډبره نه ولي مړه خطا په ډبر نه ولي یو مطالبه بي وایي ګوره کږي چک دي که نه کږي ورته وایي کښېن کار به شروع کږي د ټیکهدار په دې کې ګټه د پیسې یې ایستلګې دي نور کاروبار به په کوي بس دعوه یې جوړه کړې ده دا دعوه د نماینده کار دی چې دا دعوې ختم کړي دا نماینده کار دی چې دا په ټیکهدار کار وکړي دغه ډیم دغه علاقه خو څه کوې ده زما او ستا لاندې ګردې علاقې ته تر هغه براډه تر زړې پورې د دې زیم رسېږي د دغه ډیم دا دونې پر لوړه دی چې تر ډیلې تر مرتاته یې زیم رسېږي دغه یو اجتماعي کار لوی پروژکت دی دغه کار یې لانه وکړي جوړ منظوره پیسې څه یې کوو د بل غیبت نه کوو تر واره زرا په دې خوا موږ هم خواري وکړه موږ هم شناختي کارډ جوړ کړی دی په دا برټ کې به موږ ورلو تر واره غوټ به مځین غوښتې روغه جلسه به وله د نیمه شناختي کارډ نه نادره لارۍ مو وروستله په دا یوه براډ مخکې نه سوه ووټه پولینګ وي اوس یوي سوه له ورسېدی دوله سوه نوي شناختي کارډ ور جوړ دارنګه موږ اته زره شناختي کارډ د شناختي کارډ چې جوړ شي هغه د پیرست ایساس موږ د چا غم شادي نه دی لکړې کور نه یې کښېنستلي نه یې راغلي د کښکۍ له والا سره به م اټه و تاش نوي کړی زه منم دوه نه یو خلاص خو د کښکۍ غم موږ نه دی لکړی د کښکۍ که چا ست راته کړی دی د هغه مړۍ موږ نه دی له کړی معنا که یو بیماره وي د هغه پوښتنه موږ نه دی له کړی دا هر ځای دغه رنګ خپل وسم کوئ شکر دی دا ټیم خلک لاجي توره اکثریت ناراضه دی بازار خو بیخي ډېر رالی په زخپیل په هر کوم کې معنا دا موږ له را روان دي لکه کړۍ نن راغه وهلیم له کوره سره معنا موږ ودرېدو د ده پر کور دا د شمولیت وسو دا رنګه شمولیتونه موږ وکل په دا دوې میاشت کې پنځه اویا شمولیته دا شمولیت پنځه زره کسان ته رسېږي دا ډېر لوی قوت دی دا رنګه په ملا سره به زموږ مقابله وه هغه د ملا په مابین کې هم دا اوس پر ټیکټ جنګ دی روان دی جنجال دی ور یوه ته ورکړي بیا یې بل ته ورکړي خو زه دغې درته وایم د حاجي تور د خپلې رویې د وجې چې د خلک ناراضه کړي دي بې حقه کړي دي موږ له خلک راغلي دي کم سې کم اندازه ولګو دا څلور زره ووټه حاجي تور موږ له راپیدا کړل په خپله رویه چې د ده رویه ناکاره وه د حق نه کوي ورخلته د ده خلک بې عزتۍ کولې د ډېر مسران ګران وټکول هغه یې وشرمول مګر دا رنګه د ملا په جګړه کې هم موږ ته یو دوه زره دوه نیم زره ووټه را روان دي ای نور زموږ مهنت زموږ د ملګرو مهنت خو څه کوې دا په کوړه وړه موږ کار کړی وروره ای ځانو کامیابي د الله ده تر الله را لاندې مهنت له موږ غواړي مهنت کوو موږ غریبان خلک یې زموږ یقین پر مهنت دی زموږ یقین پر ښه نیت دی چې ښه نیت رامخته کې بیا ته یو کار کوی سي نو د دې دپاره چې کوم دی معنا موږ خواري کاږو تاسو کلي څخه دا نور ځوانان څخه نو دا مسران څخه دا امید لرو ستاسي اوټ هر چا ته ورکړئ دا واره موږ سره هم ښه وکوئ نه له پاټۍ پر وځئ نه له اسلامه وځئ نه له پښتونوالي وځئ دا اوټ دی شی دی اوټ درکوم سهار د دې کلي د دې علاقې حق غواړم حقونه درې قسمه دي
یو په هر کور کې ضرورت راځي. بیمار دی دا د نماینده کار دی چې علاج ور وکړي. غسر یو کروڑ روپۍ خرچه پر راځي په سرکار کې ور منظور کړه. نوکری ده دا د کور ضرورت دی. پایپ دی، تالاب دی، مځکه جوړونه ده، دا د کور ذاتي شیان. یو د کلي یو مشترک شی راځي، د کلي روډ دی، سکول دی، واټر سپلای ده، هسپتال دی، دا د کلي ضرورت راځي. یو بیا د زیلې پر سطح په زیله کې یو هسپتال دی، سرکاري هسپتال دا که دلته ښه ډاکټرانو دوایانې کوي، د کښکۍ والی هم هلته علاج کوي، د سره غونډ والی هم هلته کوي. دا ګر شیان نماینده به د زیلې پر سطح هم ادارې فعاله کوي، کار به کوي، د کلي پر سطح به هم کوي، د کور پر سطح به هم کوي. دا نه چې دی ګر د کښکۍ ته په دا کښکۍ کې به معنا له دی نماینده سره لس کوره ملګري. نن سبا په کوچني کور کې معنا لس اوټه شته چې هغه کوچنی کور وي، دا لس اوټه پیدا کوی سي. دا نماینده به د خپلو ملګرو خیال هم ساتي کې د کلي کار کوی هم له خپلو ملګرو بال شی راوښیې، نو به دا کلي ته تاسې دا وایاستئ چې وزیر ته موږ دا شی ور وښوئ، د دا کلي کار یې وکړ. ولې موږ چې راوځو ماجت له سیالي لرو، د بل ګای نه ځان نشو برداشتولی. نو چې په کلي کې یو کار دا ستا د پاټۍ د ملګرو په ذریعه وسي، د دا ملګرو و دا کلي ته سر لوړ سي، مشوره ورسره وکړې، عزت ورکړې. خو خیر دغه هغه دې سره ګډې وډې شوې. نو د دغه ګای دپاره دې خلکو معنا هغه زاړه حکمرانان که هر څوک دي، هغو که زما ستا د وطن کار کولی کړی بې وی وار ځین ترس وی، موږ دا یې دا هم له الله سره هم وعده ده، له تاسې سره هم دا وعده ده. کامیابی غواړو، له کامیابۍ بعد له الله زه دا امید لرو چې موږ نیت مه چپیې، موږ په موږ غلا مه کوې، په موږ کبر مه کوې، چې موږ خدمت وکړو د دغه ولس غه، د مستحقه خلکو غه، چې کم حقداره وي زکات هم په حقداره سړي کړي. درې غریبان دي، یو ډېر ګزاره کوي، دا بل درمیانه دی، دا بل ډېر غریب دی، کسرې د ماښام اوړه نشته. نو زکات به تا اول وخت ورکوې چې یا د ماښام اوړه یې نشته. حقدار چې کوم دی په اسلام کې هم دا دی چې زکات حقداره ته ورکول کېږي. نماینده هم پکار دی چې حقداره معلوم کړي، حقداره معلوم کړي، او د هغه په انصاف یو نمایندګي وکړي، که لږو که ډېرو. مګر پکار دی دا رنګه کلي شته چې د شپېته کروړو روپۍ کار په یوه کلي کې سوی دی، و بله خوا ته په شپېته کلي کې د شپېته لکه روپۍ کار نه دی سوی. نو دغه پر دغه انصاف خلک له دوی را روان دي. موږ له موږ بې قبلوو، شکر دی سیاسي پروسس کې پاتې شوي یو، وټ سابقه هم لرو، نوي هم به دا پنځه کاله ډېره خواري کښل کېده، او تعلیم هم لرو. لورلای کې دا ټین درې قوته دي په دا اوس بندیات کې. اول حاجي تور وزیر وی، ډېر کونسلران یې وګټل په وزارت. پر دویم نمبر موږ یو، یو کم پنځوس، له هغه بعد ملا دی څلور څلوېښت کونسلره، دا نورې وړو پاټۍ ګردو پنځه پنځه کونسلره وګټل. نو دا روان الیکشن کې هم مقابله د دې درو پاټۍ ده. په دا درو کې د جمعیت نماینده هم شته، حاجي تور هم شته، شمس هم شته. په دغو درو کې سکم یو تاسته دا امید ځین لرئ چې زما د وطن زما د علاقې لپاره به ډېر حق راړي او سم بیې تقسیم کړي، منډه به وکړي، په اسمبلۍ کې به نارې باغارې کړي، اسلام آباد له به لاړ شي. یو له مدرسې راوتلی دی، بل له کلبه راوتلی دی، سبق یې یو ټکی نه دی ویل. موږ بېرته هم یونیورسټۍ ویلګې ده، په سیاست کې منډې ترنډې کړګې دي، په یو انجو کې مې یو پنځه شپږ کاله نوکري کړې ده. دا هم زړه غواړي ګسر خدمت دوخن خوند راکوي چې یاره زه د یو چا سره ښه وکړم. کېدای شي یوه زرنده که د پلار ده هم په وار ده. عزیزانو، دغو بچۍ وکړې، دغو نمایندګۍ وکړې، که په هره پاټۍ کې یاست راسئ ګسر د خپل یونینوالي، د خپل کلیوالي، د خپل کرابت دا نسخیل چې معنا چې دا ما سیاست شروع کړي، موږ دا نورو کلي لم تلو. انسان دی که سم دی، موږ به د ولیزیان کلي له لاړو، موږ به د همزازیان کلي له لاړو. دا د نسخیل کلي چې به راغو، که به موږ چای کوي، که به موږ مړۍ خوړله، په پراخ نیت و، خندا به وه، ګپې به وې، خوشحالي به وه،
په نسخیل کې له مخه مخیاسته په نسخیل کې دا خوښتا دا غیرت دا مړانه معنا هر چاته د عزت په نظر ګوري کې شای لژوي کې ډیروي په عزت ورکی او لبلم عزت غواړي دا بخپل زړه کې پر ما بخپل نسخیل ګران دي پات سوز ما یو چیرمنې را ل دوه پاند ماته ملو یو پاند ما زلیته ورکی برمه دا دویم پاند ما و یونین ته شمسی ور شمسی کله ژبې کډیر و یو نټان ته مال لستونه راکی کله ژا کډیو کې ډیر هغه مزل ورو و شه دا تم روغ لوډ راړی و دا یونین ته مو ور بل مال شي نه دی راغل دا دوه پاند خو یو بابت لا پر باندې کې دا بل جی تور پسرالی دا زما لا تر اوټه بادم ز یو شپږ میاس چیرمنو هغه بیا جی تور پس بند کی آیا خو سکه پی خوشی نه وي خو حساب زما واستاغه یو ورور و ورور ته حق نه ور کوي یا تربور دی یو تربرا یو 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 پټی لاندې کې موږ بدیکو زما استاد عرباو د کرباو غلا دغه نمائندگان وکه حق راځه خوړلې دي داغه به وجودم بدی که نور سرکو کم سه کم وټ خو زینچپ او دای پارتي ستاسی هغه به وټ به کم وي د مقابلې به نه وي هغه خلک تم وي چې خپل وټ مزه کوي راسي و دغه درو کې دی وګوري چې په دا کې کم یو باندې ستر اگرځي سیار دغه دوا د صفکا کومرانان راسه دغه پاتکو شمس پورتکو نو ستا په وټ د میړه وټ یو نسمرل کړ و دا ګډای به ماته شل وټ راکې دا شل نه دی دا سلوشتي دا شل وټ د اعلان وکې کم دی دا سی مت وکې دا ځوانان دا به د کلی کې په دې علاقه کې معنا 50 وټ نور پیدا کوي نن سبا هر سړی یار دوست قریب لري دا دا چې تور لتل دا شل وټ دا سی مال راغل زه شل وټه بالا سومه چې تور شل وټه کم شوي نو د میړه وټ یو نسمرل کړي دا دوه دي که دا سړی له د شلو یمت وکړي معنا دا تر سل رسېدی پنځوس پیدا کړي دا سل وټه دي نو ځانو په دې کلي کې زموږ سره زاړه چې کوم تره واره له ما سره ولاړو لکه جلیل خان شانوازه حکو او په دغه کې معنا له هغه بعد کې بیا موږ راغلو له بختیار غو سره دا چې رشید غو سره موږ مړۍ وخوړه د ملګرتیا اعلان یې راسره وکړ نن دغه دی په دې کښکۍ کې حلیم د چای پارټیو د شمولیت اعلان وکړ راځو په دې کښکۍ کې معنا نور کورونه هم دي هغو له هم ورځو هغو ته هم دعوت ورکوو چې ورور له موږ سره ملګرتیا وکړئ ستاسې په دغه ځای کور ودانۍ ویو چې معنا موږ مو له موږ هم ګسر هغه زور نه وغوښتئ هغه سوال هم نه وغوښتئ چې موږ ستا پر کور ناست سوالونه کوو او ته دغه غواړې ول دا علاقه ده موږ تاسو په نیتو په زړه او په تعلق سره خبر یو اوس هم به دغه ناسته مجمع کې د اکثره خلکو نمونه زما زدی دا قسم دی که دا چې تور د ملا په عزله زدی تر ما به ډېر هم در راغلي مګر دا تعلق چې کوم دی دا پکار دی چې مزید یې پراخ کړو او راضي دی کامیابي دا رنګه نه ده دا مه وایسته چې سیاست کې چې د خدای پر ونډه سوی بیا غیبي مدتونه در راځي دا مولي فیض الله صاحب دا خستای د نسخیل د مځکې ټیکای نه وه له مدرسې راووتې ټیکای وه بیلچا یې تسکه جمعیت وزیر و دغن زورور سوی له بله هم ټکټ وړی پنځلس کاله امیر هم وی کنی خو تسې بیلچکه حاجي تور دغه یې لکه لبه راووتې وزیر سوی موږ خو بیا هم یو شل پنځهویشت کاله خو په سیاست کې نار او باغار او زندآباد مردآباد جنډه لګولي میټینګ کړی دغه کار خو هم کړی دی نو موږ ولې نه سو راتلل مایوسي به نه کوو ارادې هم لوړې دي او انشاءالله چې له هرې خوا به موږ له ښه وټ راځي کبر لمنۍ هم توبه ده هغه سپکه خبر نه کوو چې موږ ګټلګي ده چې موږ ګټلګي ده بیا کښکۍ څه کوې وروره نم د ګټلګي مهنت غواړي ها قوت لرو امید لرو له خلکو د خدای په تمه ناست کورم ودان سه الله مې عزت وکړ ډېر خوشاله سو چې تاسو دلته دغه وکئ خاص کر قادر زموږ زوړ انډیوال دی هغه لږ اشاره ورکوم دی خو نو په سیاست کې په پښتونخوا کې دی حاجي د انور ګر کلی نور ادم هم هغه دی نور ادم هم زموږ پخوانی زوړ ملګری او د انور
کلیوالان ورور یو پټ برستر سره وکیم چې ورور د میړه خبره د په یو لټ مو وو دیم خو یې متر سره وکی په مار ځای وس رسیدي پټی پر خپل ځای دا وټ پټ شای دې سننه وتاست وای وای وټ ورور پر شمس باندې نو ان شاء الله ستاسو پر توقعات بخیزو د عوام پر توقعات بخیزو در چپوجو بنه تر دانور به یوسم دا له خدای سره مم دغه د وعده د لتاي سرم سزام به سموز د نماینده چشتوي کورم ودان سلام عزت وک یوار بده یم را ودارې شوار ولا چې تقریر وک